او زه د مولا سره ولاړو مې یو ځای جماعت کې په سجده کې د جیب نستا تصویر پریوتو. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو اوریدونکو، د کیمرامین اسدالله اجران سره زه یم، ډاکټر ربستان مومن ستاسو په خدمت کې حاضر. سلامونه مې قبول کړئ. موږ سره میلمه دی نن زیشان مومن. دوی نه کلامونه اورو، دوی سره زموږ پیژندګلوي مخکې شوې ده، نو وخت ناوخته دی. نو دوی وایي چې بس کلامونه به راته ووایم، نو موږ همداسې خوښه ده چې کلامونه راته ووایي. نو زیشان مومن صاحب السلام علیکم، او د هغې نه پس چې سه زموږ پروګرام ته راوړي، هغه د نظرونو ته پیش کوي. وعلیکم السلام عربستان صاحب، یو ځل بیا ډېره زیاته مننه د بلې ډیوې، او ډېره زیاته مینه زما له طرفه کتونکو ته هم نیکې هیلې، احترامات او پیرزونې. د وخت کمی په وجه باندې به یو غزل نیم شریک کما، شعرونه به دوه دوه بیا پسې غزلې چې لنډ بهر کې شعرونه دي چې خوب ته مې پرېږدې که نه غم را نځې که نه، خوب ته مې پرېږدې که نه غم را نځې که نه، عشق ته شډوکې شوم ته هډوکې خورې که نه، خوب ته مې پرېږدې که نه غم را نځې که نه، عشق ته شډوکې شوم ته هډوکې خورې که نه، ستاسو مینه څنګه ده شته پکې مزې که نه، ستاسو مینه څنګه ده شته پکې مزې که نه، ولاړو که ګورګورو لا وایو به ټپې که نه، مننه. لاړو که ګورګورو لا وایو به ټپې که نه، ټوله شپه زه ویښ یم ویښه یې د شپې که نه، ټوله شپه زه ویښ یم ویښه یې د شپې که نه، جاړم په تا پسې جاړې را پسې که نه، جاړم په تا پسې جاړې را پسې که نه، او دومره ظلم مه کوه ته به آخر مرې که نه، دومره مننه، دومره ظلم مه کوه ته به آخر مرې که نه، او لاس که درته خور کمه سر به پې ته ږدې که نه، سر به پې ته ږدې که نه. غزل مطلب رس ده چې عربستان صاحب، په لوپټه به پاکې دلې اوښکې، په لوپټه به پاکې دلې اوښکې، چې به مې کله هم راتللې اوښکې، پلو پټه به پاکې دلې اوښکې، چې به مې کله هم راتللې اوښکې، او ستا جدایۍ کې به د تندې مړوم خو خوا ما به خپلې څکلې اوښکې. ډېر زبردست، مننه. ستا جدایۍ کې به د تندې مړوم خو خوا ما به خپلې څکلې اوښکې. او شعر دی چې رانجه ستا د سترګو ټول بیولي کوي، نو ما دا ستا وجلې اوښکې، مننه. رانجه یستا د سترګو ټول بیولي کوي، نو ما داستا وجلې اوښکې، او اوس خو ګټي خلک پیسې په اوښکو، پخوا والله که خرڅېدلې اوښکې، مننه. اوس خو ګټي خلک پیسې په اوښکو، پخوا والله که خرڅېدلې اوښکې، او ناڅاپه ته په سجده شوې را یاد، په مسله مې اورېدلې اوښکې، مننه. او شعر پکې دی چې زما د هر شعر سره ولې داستا بیګا د سترګو بهېدلې اوښکې، زما د هر شعر سره ولې داستا بیګا د سترګو بهېدلې اوښکې. او زیشانه ما چې به ویلې زما، زیشانه ما چې به ویلې زما، نو ستا به راغلې په مخ غلې اوښکې، مننه. مهرباني. او دغه به بل کلام دی، د هغې نه مخکې یو دوه درې شعرونه چې هغه ستا نه خوښېږي زما چې څه خوښېږي، هغه ستا نه خوښېږي زما چې څه خوښېږي، او پتلو کې شاته ګوره دا مې د زړه خوښېږي، پتلو کې شاته ګوره دا مې د زړه خوښېږي، او باچا خانه یم زه بنګړي مې سره خوښېږي. ډېر زبردست، مننه. باچا خانه یم زه بنګړي مې سره خوښېږي. او غزل مطلب رس ده چې زما لغاړې په یو دم د غم زنځیر پرېوتو، زما لغاړې په یو دم د غم زنځیر پرېوتو، ځکه مرید یې شومه، ځکه مرید یې شومه زړه ته بخنه، ځکه مرید یې شومه زړه ته مې فقیر پرېوتو. زما لغاړې په یو دم د غم زنځیر پرېوتو، ځکه مرید یې شومه زړه ته مې فقیر پرېوتو. او زه د مولا سره ولاړو مې یو ځای جومات کې، په سجده کې د جیب نه ستا تصویر پرېوتو، مننه. زه د مولا سره، مننه. زه د مولا سره ولاړو یو ځای جومات کې، په سجده کې د جیب نستا تصویر پرېوتو. او دواړه ولاړو دروازه کې، دواړه ولاړو دروازه کې، څو خبرې وکړې چې شوه دننه جینۍ ور سره فقیر پرېوتو، مننه. دواړه ولاړو دروازه کې، څو خبرې وکړې چې شوه دننه جینۍ ور سره فقیر پرېوتو. او چا رانه وپوښته تا شعر په انقلاب لیکلی، چا رانه وپوښته تا شعر په انقلاب لیکلی، په دغه وخت کې مې قسم د خپل ضمیر پرېوتو. چا رانه وپوښته تا شعر په انقلاب لیکلی، په دغه وخت کې مې قسم د خپل ضمیر پرېوتو. او
خدایا زما زشان زما بیلتون زغملی نشی خدایا زما زشان زما بیلتون زغملی نشی ورت آسان یکلا بیا شپشو بیا پویر بیا پویر پریوتو ډیر زته مننه خوشاله اوسئ بل کلام بل یو کلام دی عربستان صاحب چې مخکې به یو دوه شعرونه ووایم چې هغه مې ګوره که نه هم اسمان ته کېنوله هغه مې ګوره که نه هم اسمان ته کېنوله هغه مې ګوره که نه هم ارمان ته کېنوله او هغه د خپلې مور په خپله دومره خوښه وه چې ما له یې رانکړه په کور یې ځان ته کېنوله ډېر ښه مننه هغه مننه هغه د خپلې مور په خپله دومره خوښه وه چې ما له یې رانکړه په کور یې ځان ته کېنوله او قلم او لاس یې راکړو ویې ویلې جوړ کړه پې څه ښکلې کونتره مې په لاس جانان ته کېنوله ډېر زبردست مننه ډېره مننه او غزل مطلع رسده چې عربستان صاحب زما د خوار زړګي ارمان یو جنۍ زما د خوار زړګي ارمان یو جنۍ ماته د ځمکه هم اسمان یو جنۍ زما د خوار زړګي ارمان یو جنۍ ماته د ځمکه هم اسمان یو جنۍ او زه یو جنۍ پسې بلها خپه یم ما پسې هم کوي خفګان یو جنۍ ډېر ښه زه یو جنۍ پسې بلها خپه یم ما پسې هم کوي خفګان یو جنۍ او یو جنۍ وایي څوک ځان دی زما زه ورته وایم زما ځان یو جنۍ ډېر ښه یو جنۍ وایي څوک ځان دی زما زه ورته وایم زما ځان یو جنۍ او باران کې تاسو ور روان جنۍ لا ما له روانه په باران یو جنۍ مننه مننه مهرباني باران کې تاسو ور روان جنۍ لا ما له روانه په باران یو جنۍ او جنۍ خبره خبره واوره جنۍ خبره خبره واوره نن مې لیدلې ستا په شان یو جنۍ جنۍ خبره خبره واوره نن مې لیدلې ستا په شان یو جنۍ او د غره لمن کې پټپو یم سر را سره سر د په قربان یو جنۍ ډېر ښه د غره لمن کې پټپو یم سر را سره سر د په قربان یو جنۍ او شعر دی چې د چا د لاس ګړۍ به خرڅه کمه راته یاد کړی دی پیزوان یو جنۍ ډېر ښه ډېر ښه مننه د چا د لاس ګړۍ به خرڅه کمه راته یاد کړی دی پیزوان یو جنۍ او مختار زده چې ګوري تصویر ته یې د شپې او جاړي ګوري تصویر ته یې د شپې او جاړي لیونۍ کړی ده زیشان یو جنۍ ډېر ډېره مننه ګوري تصویر ته یې د شپې او جاړي ګوري تصویر ته یې د شپې او جاړي لیونۍ کړی ده زیشان یو جنۍ ډېره زیاته مننه خوشاله بردر کې تاسو ټول لا چای بیا پروګرامونه کوو اوس ډېر نه وخت دی ګورې ډېر خوند کوي او بیخی د ماښام اذان نږدې ده نو اجازت به وغواړو د کیمرامین اسدالله هجران سره زه یم ډاکټر عربستان مومن بله ډیوه ناکي پارک د الله په امان.